رسول محمد و علی و صحابہ اجمعین. یا اللہ زمون د دی قوم زمون د دی خلق دا مسائل ټول په خپل قدرت سره حل کی. د دې ځای چې سونه مسائل یا الله پولیس والے لدونا وس او طاقت ورکی چې دا مسائل حل کی. یا الله زمون د ټولو چې سونه مسائل یا الله دا په خپل قدرت سره حل کی. یا الله زمون د ټولو خپل کې اتفاق او اتحاد نصیب کی. یا الله زمون ډی پی او صاحب ته دراز زندگی ورکی، خص صحت ورکی، روح صحت ورکی، چیز دی خلقو پا مسائلو پا حلقولو کی پورا پورا تعاونو کی. یا اللہ دی خلقو راتل پتلا دن ایکو کی واچے. وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.